چیئرمین صاحب زمونږ د سر تاج دی خو هغه ملګري داسې دي د تحریک انصاف په دې اجتماعي بدن کې لکه څنګه چې په بدن کې زړه دن نه وي نو د 2013 د الیکشن نه مخکې چې کوم ملګري په پارټۍ کې شامل شوي نو کو هر څه کېږي دا به حق اسلام چې په 313 په بدر کې ولاړو د محمد صلی الله علیه وسلم سره چې کوم ولاړو هغې سختې تېرې کړې وې دې ملګرو سختې تېرې کړي هغه ټایم چې کله په دې باغ کې ګل نه و په دې باغ کې میوه نه وه په دې کې MPA منسټر او چیف منسټر او ګورنر او وزیر اعظم خو پرېږده یو کونسلر نه و عمران خان به د یو کونسلر دپاره چې کوم دی سوونه میلو مزل کوو او ما ته ډېرو نږدو ملګرو دا ویلي دي چې عمران خان به بعضې کس له لاړ او به پې سر خپې کولې کونسلر لیول کس ته چې به لاړو نو هغه به ورسره اول د میلاوېدو ټایم نه ورکوو زه د پاکستان تحریک انصاف ورکرانو ته بالعموم خو د پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز اپنے MNAs MPs منسٹرز کو کہنا چاہتا ہوں یہ پارٹی جس سے بنائی ہے اس کی جذبوں سے مت کھیلو مجھے سب سے پہلے میں اور اس کے بعد آپ سب مضبوطی سے کھڑے رہے اس آدمی کے ساتھ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا روز روز عمران خان پیدا نہیں ہوتے یہ ورکرز انہوں نے علی محمد کو ووٹ نہیں دیا تھا انہوں نے ملک شوکت کو ووٹ نہیں دیا انہوں نے عمران خان کے نام پہ ہمیں تبدیلی کے لیے ووٹ دیا یہ علی محمد کو نہیں جانتے تھے آج علی محمد فیڈرل منسٹر ہوگا تو اپنے گھر میں ہوگا جس دن میں عمران خان کے جھنڈے سے پار ہوا میں اپنا یونین کونسل نہیں جیت سکتا یہ میری حقیقت ہے اور یہ تمہاری بھی حقیقت ہے جتا PTI میں منسٹر MPA یہ تو صرف ایک سیٹ اور ایک ووٹ کی بات ہے عمران خان جان مانگے پاکستان کے لیے یہ جان بھی پاکستان اور اسلام کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میری اور میرے بچوں اور یہ کارکن بھی عمران خان کے بچوں کی طرح سب کو جانے بھی حاضر ہیں عمران خان نے کوئی فرمائش نہیں کی تھی سینٹ کے الیکشن میں اردو کی ذکر چیز ملگری لگباروں میں چلی گی عمران خان کے دل میں کوئی خواہش نہیں آئی تھی کہ مجھے ووٹ دے دو یہ اس کا حق ہے اس کا دعویٰ رکھتا ہے جو ووٹ عوام نے عمران خان کے نام پہ مجھے دیا میری ذمہ داری بنتی ہے جو 58,000 ووٹ مجھے پڑا ہے آپ اس سے پچھلے الیکشن میں 46,000 پڑا تھا وہ مجھے پڑا تھا کیا اب تو چلو پچھلے الیکشن میں تھوڑا بہت بندہ علی محمد کو جانتا ہوگا 2013 میں کون جانتا تھا علی محمد کو ایک انون نوجوان ایک انجینئر یا وکیل جس کو گھر اور علاقے کے باہر کوئی جانتا تک نہیں تھا مجھے یہ ووٹ ایک امانت کے طور پہ ملا ہے اور محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا منافق کی 3 نشانیاں ہیں منافق کی 3 نشانیاں ہیں جب بات کرے تو جھوٹ بولے جب بات کرے تو جھوٹ بولے جب وعدہ کرے تو توڑ دے جب بات کرے تو جھوٹ بولے جب وعدہ کرے تو توڑ دے جس طرح قرآن میں ایک جگہ پہلے فرماتا ہے نا وَالْمُؤْفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالْمُؤْفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا and when you make promises you fulfill them اور جب تم وعدے کرو تو پورے کرو جب وعدہ کرو تو پورا کرو جو وعدہ ہو کے نو پورا کا اور تیسرا منافق کی نشانی کے امانت دے دو تو خیانت کرے وعدہ پاکستان کی عوام سے 2013 میں کیا تھا میں نے اور میرے جیسے بہت سے نوجوانوں نے جو کچھ سٹیج پہ کھڑے کچھ سامنے بیٹھے اور کچھ کیمرے کی وساطت سے کروڑوں مجھے سن رہے ہیں وعدہ کیا تھا انصاف کا نظام احتساب سرعام ویسے تو اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے لیکن زمین پہ کسی کو ذمہ داری تو دیتا ہے نا کسی کو تو امیر مملکت بناتا ہے نا کسی کو تو زمین پہ اپنا سلطان بناتا ہے کہ اس کے پیچھے قوم چلے تو اس لیے ہم نے کہا کہ آخر امید اللہ ہے لیکن جب ہم کہتے تھے کون بچائے گا پاکستان تو اللہ کی مدد اور نصرت کے ساتھ عمران خان تو یہ ایک ہمارا وعدہ تھا قوم کے ساتھ وعدہ تھا کہ ہم انشاءاللہ پاکستان کے نام کو نہیں بیچیں گے آپ کی عزت کو نہیں بیچیں گے جو محنت آپ ہمارے سپرد کیا آپ نے ووٹ اور جب ووٹ کی بدولت ایک طاقت ملتی ہے آپ MPA بنتے ہو آپ ڈسٹرکٹ چیئرمین بنتے ہو آپ منسٹر بنتے ہو چیف منسٹر بنتے ہو آپ گورنر اور وزیر اعظم بنتے ہو آپ کے ہاتھ میں اختیار آتا ہے آپ کے ہاتھ میں لوگوں کی زندگی کے مستقبل کے فیصلے آتے ہیں تب پھر اللہ پوچھتا ہے اور وہاں وہ امانت کام آتی ہے کہ ایک امانت ہے کہ جب وعدہ کرے تو جھوٹ بولے انشاءاللہ جھوٹ نہیں بولا جو 13 میں بات تھی وہ 18 میں بھی بات ہے اور وہ 21 میں بھی بات ہے کہ عمران خان قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں
اور یہ ایک وعدہ تھا اور یہ ایک امانت تھی جو ووٹ آپ نے ہمیں دیا. میرے پاس یہ امانت ہے کہ جب عمران خان مانگے ہم اس کو دے دیں پاکستان کے لیے. استعفیٰ مانگے استعفیٰ دیں, ووٹ مانگے ووٹ دیں. جب کبھی عمران خان پاکستان یا اسلام کے خلاف کوئی بات کرے گا کیا مجھے پھر ووٹ دینا چاہیے؟ لیکن وہ تو محمد رسول اللہ کا سپاہی ہے. کل اپنے سپیچ میں عمران خان نے یہ بات کی. یہ جو ابھی سینٹ کا الیکشن ہوا کہ عمران خان نے کوئی اسرائیل یا ہندوستان کے لیے ووٹ مانگا تھا؟ اس نے اپنی امانت مانگی تھی واپس. اس لیے ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جنہوں نے اپنا ضمیر بیچا, چاہے ایک ہے دو یا جتنے بھی ہیں. اپنی حیثیت دیکھو. تمہیں اللہ تعالیٰ نے چنا اس آدمی کے ساتھ جس کو اللہ تعالیٰ نے چنا پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے. میں پاکستان کے ہر تحریک انصاف کے ورکر اور پاکستان تحریک انصاف کے ہر پی ایم این اے اور سینیٹر کو کہنا چاہتا ہوں, شیشے میں اپنی شکل دیکھ لو, اللہ کا شکر ادا کرو. تمہیں اللہ نے چن لیا اس بڑے کام کے لیے. اور ہم سے بڑے بہت پہلے آئے, ہم سے بہت تگڑے لوگ آئے, ہم سے بہت قابل لوگ آئے, ہم سے بہت ایماندار لوگ آئے. اللہ نے نہیں چنا. یہ اللہ کا کام ہے کسی کو تبلیغ میں لگا دے. یہ اللہ کا کام ہے رات کے 3 بجے کی سے اذانیں کرائے. یہ اللہ کا کام ہے اس کے ہاتھ میں جہاد کی تلوار دے دے. یہ اللہ کا کام ہے کہ اس کو پاکستان جیسے مملکت عظیم کو ٹھیک کرنے کی ذمہ داری دے دے. یہ ذمہ داری ایک مقدس امانت کے طور پہ ہے. اس کا اللہ تعالیٰ ہم سے آخرت میں پوچھے گا کہ جب پاکستان تباہ ہو رہا تھا اور پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک شخص نے صدا دی کہ اگر بت ہے جماعت کی آستینوں میں, اگر بت ہے جماعت کی آستینوں میں, مجھے حکم اذاں لا الہ الا اللہ. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان کے لیے مرتے دم تک عمران خان کے ساتھ ہے, جب تک عمران خان اسلام اور پاکستان کے ساتھ ہے. شرط اس میں ہے, بلائنڈ پہ نہیں چلتے. کل تقریر میں عمران خان نے وہ بات کی جو میں کم از کم ان گنہگار کانوں نے کبھی اپنی زندگی میں کسی وزیر اعظم سے پاکستان سے نہیں سنی. آپ نے کل پاکستان کے وزیر اعظم کی تقریر سنی. وہ کہتا ہے میں وزیر تعلیم شفقت محمود سے کہتا ہوں کہ اصل کامیابی تب ہے جب ہمارے بچے دنیا کی سب سے کامیاب انسان کی زندگی پڑھیں جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس لیے شفقت محمود میں تمہیں کہتا ہوں کہ آپ ہمارے پاکستان کے بچوں کو اسوہ حسنہ پڑھانے کے لیے 8ویں 7ویں 9ویں 10ویں میں آپ انتظام کریں. ان کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائیں. سامنے حاضرین بیٹھے ہیں, مجھے کیمرے پہ کروڑوں لوگ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. کیا پاکستان کے کسی وزیر اعظم سے یہ بات کبھی سنی؟ ایسے آدمی کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. سیرت النبی پڑھو کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہتا ہے مدینہ کی ریاست بناؤں گا, انصاف کے نظام پہ چلاؤں گا. آپ پہ اور مجھ پہ فرض ہے نا کہ اگر میرے وطن یہ کہتا ہے کہ میں مدینہ کی ریاست بنانا چاہتا ہوں, کہ عمران خان نے کوئی فرش بنائے اپنے لیے بڑے بڑے, کوئی بنگلے بنائے کہ اپنے لیے کوئی بڑے بڑے انہوں نے فیکٹریاں بنائی, کوئی اثاثے بنائے, کوئی اپنا رشتہ دار نوکر کیے کہ پاکستان سے باہر محل بنائے, کیا بنایا؟ وہ تو رہتا اپنے گھر میں. اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ پاکستان مضبوط ہوگا, یہ توانا ہوگا اور پاکستان دنیا کی مضبوط ترین مملکت بنے گا. اور اس کی مثال یہ ہے کہ آج نئے الیکشن ہے, آج نہ کوئی کل کو کوئی ہم نے یہاں کوئی خیرات بانٹی ہے, لیکن دنیا آج بڑھائی ہے. میرے حلقے کے ایک دور افتادہ علاقہ میاسا میں, یہ میرے حلقے N22 کا ایک دور افتادہ, یہ پیچھے پہاڑ نظر آ رہے ہیں کیمرہ میں, بالکل دور افتادہ ایک جنگل میں کھڑا ہوں. جنگل ہے جنگل, یہاں سے مردان بھی 35-40 کلومیٹر کے فاصلے پہ. قریب ترین آبادی میں کوئی بڑا شہر اس وقت نہیں ہے, ایک جنگل میں یہ اتنے بے شمار لوگ کیوں اکٹھے ہیں؟ یہ تبدیلی آ رہی ہے. 73 سال میں جو کام نہیں ہوا وہ اب ہو رہا ہے, میری برکت سے نہیں. مجھے ملک شوکت نے اور میرے کارکنوں کو صرف اللہ نے چنا, یہ آپ کی دعائیں ہیں جو رنگ لیں. 73 سال بعد میاں عیسیٰ میں آج گیس کی افتتاح ہو رہے ہیں 24 کروڑ روپے کے فنڈ سے الحمدللہ. یہاں 12 سے 14 کروڑ کے فنڈ سے الحمدللہ کے حکم سے یہاں پہ ان علاقوں میں روڈیں بنی ہیں, ان علاقوں میں روڈیں بنی اور بن رہی ہیں جہاں پہ کبھی کسی نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. لوگ یہ سوچتے ہیں بڑی بڑی آبادیوں کو بناؤ تاکہ ووٹ لو. ہم نے ان گاؤں کے علاقوں میں جہاں کسی گاؤں میں 50 ووٹ تھا, جہاں کوئی 10 گھر بھی ہیں, ادھر بھی روڈ بنا رہے ہیں. واللہ ووٹ کے لیے نہیں بنا رہے, ہم آپ کی دعاؤں کے لیے. میں میاں عیسیٰ کی عوام کو اور N22 اور کاٹرنگ کے اور تخبئی کے عوام کو کہنا چاہتا ہوں, میں میرے ایم پی صاحب ملک شوکت صاحب اور ادھر کے ہمارے ایم پی افتخار مشوانی صاحب اور میرے پی کے 55 کے جو نوجوان لیڈران ہیں, ان سب
चाहे वो इंजीनियर आदिल नवाज साहब हो जिन्होंने 2 बार इलेक्शन लड़ा, सादिक हुसैन साहब जो कोऑर्डिनेटर है नेबाइस के, या एहतशाम एडवोकेट साहब हो, या और हमारे लीडर हो अमीर खान हो, फहीमुद्दीन साहब हो, और हमारे लीडर हो मुबीन खान हो, जितने भी हमारे मुझे नाम याद आ रहे हैं, मैं चाहूंगा कि हम सब मिलके मजबूती से इंशाअल्लाह इस तहरीक को आगे लेके चले और यहाँ घर घर में हम वो तब्दीली लेके आए जिसके ख्वाब हमारे लोगों ने आंखों में सजाए। कभी भी मेरे लोगों ने मुझे इस बात पे वोट नहीं दिया कि आप जो है मुझे रोड दो, मुझे गैस दो। उन्हें तब्दीली के नाम पे, ईमानदारी के नाम पे लिया। अल्हम्दुलिल्लाह अगर वहाँ के खत्म नबूवत का झंडा उठाया मैंने, अगर वहाँ के इस्लामी निजाम का झंडा उठाया, अरबी गुलामी सनक बनाने का झंडा उठाया, वहाँ बच्चों के रेपिस्ट को खुला सरेआम फांसी देने की मैंने बात की, इसराइल के खिलाफ और मैं बगावत बुलंद किया, हिंदुस्तान के मूली को आंखों में आंखें डाल के बात की है, अपनी सर की कीमत पे कादियानियत के खिलाफ बात की है मैंने। ये आपकी ताकत है। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि चूंकि मैं इस वक्त अपने गांव में खड़ा हूँ और पाकिस्तानियों के लिए तो बात कर दी, लेकिन अब अपने घर के बुजुर्गों से बात करना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ मेरे बहुत से बुजुर्ग शायद उर्दू नहीं समझते। उनको ये मैं कहना चाहता हूँ कि आपने जो मुझे भेजा है रोड बिजली चली रोड़ी कम से इमरान खान स्पेन रोड़ी जो मलक शौकत और जमात मलकरी न लीडरानी ने मैंने गाने पेगान उस्ताद ने बगैर वल्लाह की सुननी कुछ तलियो नो पदी के नेम प्रोच बस खप खुली जे के नाज खपाए पखपाड़ा होली बस खम मज़की ना मज़ा बिल्कुल ना कहीं मज़ा पदी तुलो के कहीं चिपाई के पोख रोड टोशी मज़ा पदी तेरो के कहीं चिखकुल लगा नहीं बलिशी मज़ा पदी खपल वाता के कहीं चितोर तैयारी को बिजली राशि के दो बुक एक्शन राशि के रोड जगह जब हमारा वो ना करे ना मज़ा नहीं मैं खाला कोई लोग जो सखो बोया कि पास उनकम ना खर्सीगो ना पिटीगो زکه هغه سکاری چې مال یو کس وای بس خزانه تشه ډکو به عمران خان راغلی غل نه دی عمران خان غل نه کنه نه چې نه بیغمه ګورې دې سجیده خبره کوم څنګه چې ملک شوکت صاحب وفرمایل تاسو ته خپل تقریر کې ما په خیر پسټي به تشریف فرمامي چې موږ له چا په دې کارونو ووټ نه راکړو چې پاس شو نو چې ته په خپل خلو واره نه بسکاري ما ته د سره چا مې اسې د عوامو په ګرد تعداد کې د ګیس نه ونی والله چې چا نه ونی خو ما وکاته چې زما په پوره نیبایس کې په باز ځینو کې اثر کې نشته پلان د خور کې نو اما سابقه وزیر اعظم نواز شریف سے باندې وکړو باقي بعض هغې د پی کې 55 چې وی هغې کې ګیس زموږ هغه ځای مقامي ایم پي صاحب هغه پوره کړو باقي چې څومره دی هغه اوس کوم لګیم هغې سره په میاشتې کې د سره ګیس نو 1 کروڑ نه 2 نه 3 نه 10 نه 15 نه 6 نه پوره 30 کروڑ روپۍ موږ د میاشتې کې څه ورکړي او دغه پایپونه ایښاده پراته دي نورو پسې را روان خوند باقي دي مشرانو ته دا وایم ګوره جي بس اخري خبره کوم ماښام دی تاسو به بیا زه تاسو دا ویل غواړم خورشید حاجي صاحب او زمونږ ابراهیم حاجي صاحب چا چې په دې پروګرام کې ډېرې منډې تړلې غواړي نور ملګرو چا نوم ذهن کې ما نه هېرېږي ګورې زما پړه کې دومره بندې دي چا سره نشته چې کامیابي میلاو شي بیا به د وړه سمندر هم لوی دا انسانان دي چا نه مثلا څه غلطي شوي بعضې ملګري په موقع شته هم نه هغوی ته زه د غیبانه دې زه نه پکې راغلی ویم ملک جانزیب خان نشته زه دې مشرانو ته یو خبره کول غواړم او په دې کې زه اوږدې خبرې نه کوم تاسو به نن زمانه نه د نواز شریف خلاف څه خبره اورئ نوم یې اوس واخیست نه د مولانا صاحب نوم یې دا دی اوس واخیست نه د اسفندیار خان د این پي والا نوم یې دا دی اوس واخیست ما نه دی ما چا خدمات په سر کې دا خبره وکړه چې د چا خلاف نه راغونډ شوي خو د ظلم خلاف راغونډ شوي یو د جهالت خلاف راغونډ شوي یو د کرپشن خلاف راغونډ شوي یو چې زه غلا نه کوم زه به ولې د غل ملګرتیا کوم په دې فخر کوم زما لیډر غل نه دی ویلی شي او نشتنی یو پیپل چې د هغې لیډران غللي دي ویلی شي د ایزي روډ او د پټاسو د باران ولې په عمران خان ورېدلو که په علي محمد ورېدلو چې د خپلو مشرانو ته ما یو خبره کوله خو فخر میانسه لږ زه د ځای خوا دې خوا کړم بل طرف ته واړولم په کور کې یو کس تڼهدار ولګي یا په کلي کې یو کس جج ولګي داسې نه دي یا په کلي کې یو کس حج کې بار لاړ شي مال وګټي
بیا په خپل کلي کې د کونډو رنډو خیال ساتي که نه ساتي؟ په کور کې یو بچی لوی افسر شي نو هغه به مور ورته وایي چې بچي زه بیمار یم نو ما له دوایي راوړه، مور به ورته وایي نو دی به یې راوړي، دا به څنګه زوی یې وروره؟ نو زه درته دا وایم چې د کلي او علاقې نه هر سړی ایم پي او منسټر نه خو یو کس نه بیا الله جوړوي، زما غوندې به بېکاره پرځای نه الله تعالی دا منسټر جوړ کړو. اوس چې تی راته ووایي د هغه سره څه کار نه چې تی نه وایې او زه دله روډ او بجلي او ګیس او ټرانسفارمر راوړم او ته پرې خوشحاله شي د بچیانو سکولونه د کالجونه یونیورسټۍ ملک صاحب په خپل ځای زه په خپل ځای ملک صاحب د محمود خان نه زه د عمران خان نه او انشاءالله چې دلته چې تاسو ته پته هم نه یو سار یو رولر ګرځي چې به یې روډ جوړېږي بل ورځ چې ګوره یو شاول راغلی که د ګیس پایپونه خورېږي چې بیا څه موده پس ګوره یاره که داسې دي دا خو د جنکو سکول جوړ شو دا کار خوند کوي. زما مقصد د خبرې دا دی چې موږ د خپل علاقې د ترقۍ په داسې معیار باندې اوچت ورسوو چې بیا خلک د آخري خبره چې په سوات کې په بر سوات کې په کالام باجوړ کې په دیر او ممن چې زما د پښتنو سیمې دي او دې خوا د بونیر چې خلک دې خوا یې نیبایس ته راځي چې وروره چې زموږ هلته واله سکول هم پکې شته اوبه هم پکې شته بجلي هم پکې شته ګیس هم پکې شته او د ټولو نه امپورټنټ خبره چې په هغې کې د عمران خان هغه سپیان چې څوک د چا عزت ته د غریب سړي د بچی لوپټې ته د ماشوم د مستقبل ته د چا عزت د چا کور د چا مال حال ته بره نشي کتی. زه داسې غواړم چې زه ملک صاحب غلا نه کوم مونږ کرپشن نه کوم زه د دې ځای نه د دې کیمرې به وساتم ډېر په ادب او په عزت وایم زه بلکل تمکین ورکوم خو خپلو افسرانو ته په ادب او په عزت سره وایم چې زه غلا نه کوم او زه کمیشن نه خورم که خبر شوم چې په تاڼه کې د چا بېعزتي شوې که خبر شوم چې د هېڅ شي د ډي سي په دفتر کې چا د سپک کتی شوي د چا حق چا خوړلی نو بیا به ورسره زه ښه نه کوم. دا نظام ښه کول غواړو بس ته چې اویا کاله موږ انتظار وکړو اوس به دا نظام د انصاف وي په هغې کې به سختې راضي سم چې زما په لیډر راغلی چا چې د عمران خان زړه دردولی دا د عمران خان نه دا د پاکستان د هر دردمن انسان زړه دردولی هغه د ځان دپاره په سترګو کې اوښکې نه وې دا خبره یې وکړه چې په ما د دې زما په ما د دې اسمبلۍ د ممبرانو د اعتماد دی زه واپس راشم دا اسمبلۍ د کراچۍ د سند هم رالو د بلوچستان هم رالو او د پنجاب هم رالو د اسلام آباد نه مخه نه پاتې شوه ځکه د هغه پکې وبېله ځکه دا پولیس شیخ رانه ورغړی ده تکلیف به ډېر ښه دا څومره مینه یقین وکړه چې زما باغ باغ شي دا څومره مینه د پاکستان د جنسو ورکرانو ایمان الله ورکړه د دې نه ثابته شوه چې د پاکستان د جنسو ورکران دی چې پوه شي زما لیډر خپه ولې په کرپشن خپو ځان یې پیسې نه وې موندلې ځکه په دې خپو چې وایي غلا مه کوئ د پاکستان په سیاست کې زول مه کوئ الیکشن کوئ نو بېنظیر صاحب په تکړه چې د الیکشن کې به موږ لاړ شو بېرته وتښتېده ځکه چې وتښتېده چې د ګیلاني صاحب زوی علي حیدر ګیلاني د الیکشن په شپه باندې خلکو له دا ورکولې ورته ویې دا ووټ به څنګه خرڅوئ او چې کله آزاد الیکشن وشو نو پرون بیا ولیده چې د میدان هم ورپسې تښتېدلي وو په 2018 کې 176 ووټ خان اغوستي وو او پرون یې پسې 2 نور سیوا کړل 178 یې پسې واغستل زه د میاسي عوام باعث د پاکستان تحریک انصاف کارکنانو ته دا غواړم چې انشاءالله د خپلو عوامو له د باعث زموږ د اوسېدونکو له چې د هرې پارټۍ زموږ ګرون دي زموږ ذمواري ده انشاءالله چې په 2023 کې زه ملک صاحب واپس تاسو له راتلونکو ژوند او خیر او جمدي وو او پارټۍ اعتماد کړو او په لاس کې بیا ټیکټ وو زما خواهش دا دی چې کم از کم موږ په اوچتو سترګو تاسو له راشو چې نه د غلا الزامي نه د کمیشن الزامي بلکې انعامي او خلک خوشحالي چې مړه دا روډ دي جوړ کړی مړه دا ټرانسفارمر یې لګولی مړه دا ګیس راوړی مړه زما د بچیانو سکول یې لګولی مړه دلته کې دا تڼه زړه وه پخوانۍ وه دا یې ښکلې کړې ده مړه دلته زما د اوبو مسله وه د نیر مسله وه دا کارونه راله کړي نو موږ انشاءالله ستاسو ودانۍ نه راغلي وو هېڅ هم دنه په ایمان کې غواړم ووټ هم دنه نه غواړم که پړکې دي ولېکه عمران خان له یا ماله او که پړکې هم نه وي بل چا له ورکړه خو دا درته بلکل ریکویسټ کوم چې موږ ته به انشاءالله دا دعا ما ته ملک صاحب ته زما لیډر عمران خان ته کوي چې یالله دا کسان چې کوم هلته لګیا دي د دې وطن د په جوړولو کې دې امداد وکړي د اسلام د نظام او د مدینې د ریاست د نظام په راوستو کې دې امداد وکړي موږ هېڅ هم نه غواړو موږ صرف د اسلام او د پاکستان بریالیتوب غواړو دې سربلندي غواړو ډېره مهرباني انشاءالله مستقبل قریب کې به په خرقي کې موږ 15-16 کروڑ روپو د ګیس پروجیکټ ورکړی
سرویز وشول د قاسمی او د الو یون کونسل او ورسره د کوی برمول تیر کال 1 کروڑ 4 کروڑ روپے اور سکال تقریباً سے 1 کروڑ 5 کروڑ روپے کل ملا کے سر 2 ارب 10 کروڑ روپے خوش ہمونگا الحمدللہ گیس پر ملک کے برابر کری زماد حلقے چکم کی ملک صاحب حلقہ دا مشوانی صاحب حلقہ اور دا دل نواز دی حلقہ دا اتیان و دا شرگڑ علاقہ دوم دغه راځي ان شاء الله ګیس بجلی روډ د تداوم چې 100% وعده سره نشم کولی هغه به الله کوي خو ان شاء الله میکسیمم 80 90 تر 90 95% پر علاقه بدل ان شاء الله ولادیس کور کو چې کوم د تاسو مسله راځي بل زه او ملک چې زه ملک سره موږ تخدو ولا خلک نیورونه دا په هر هفته کې و ورځې په خپل ځای کې ناسي 15 ورځې په مردان کې او دلته په وجره کې هر سر ناسي و ورځې کې 2 ورځې زه په حلقه کې ما 15 ورځې چې کومه ډیوټي عمران خان صاحب راکړې هغه کوم د 2 کالونو د 2 کالونو ما به 2 چوټیانې یا 3 کړي په هغې کې چې لاړم هم او په ټلیفون راغی تر خاوند دی مړ ما چوټي نه ده کړې زه هر اتوار ناسم په حجره کې ناسم باقي په حلقه کې ګرځم چې دلته نن په اسلام آباد کې چې کوم کارکون غواړي ما سره رابطه کولی شي زما نمبر به زه نن یا سبا کې شیر هم کړم څومره د پاکستان تحریک انصاف د نبایس د خپلې حلقې کارکونانو ته وایم چې څومره ملګري ما سره په رابطه کې ډایرکټ رابطه کې کېدل غواړي زه به نمبر شیر کړم ما د خپل نوم نمبر کونسل راولېږه انشاءالله چې کوم ملګري سره رابطه نه ده شوې هغه سره به هم کېږي دې لپاره چې موږ نه به ستاسو د خدمت او ستاسو د کوششونو الله پاک تپوس کوي اخر کې دعا کوو خبرو خوند کړی دی ملګري بالکل خوځېږي نه دم به خود ناست دي خو زه انشاءالله تاسو ته دا ویل غواړم چې چونکې زه زما ملک صاحب زما د ملګرو او زموږ د پارټۍ نیت روغ دی ځکه تاسو کېدای شي د خبرې خوند درکوي که بعضې خبرې داسې شوي چې په هغې کې د چا بې احترامي شوي په یې معذرت ښایو خو صرف دا ویل غواړم چې انشاءالله د میاسې د قاسمي د الو د کوی برمول د خرکي او د لاندخور او زموږ د دې ټولو علاقې انشاءالله تقدیر بدلېدو والی دی تېره هفته کې مونږ د هتیانو کې د روانه ده د لاندخور او د مرغاب کې 85 کروڑ د روډ 85 میلیون د روډ افتتاح شوی کار په شروع شوی دی انشاءالله العزیز نو دلته کې جوماتونو سولایزیشن را روان دي نوې ټرانسفارمرې پولز د هر څه په دې باندې چې دا ستاسو حق دی په یو کالو کې نه دي راغلي اوس ستاسو حق دی چې زموږ په لاس یې ده د عمران خان د سپایانو په لاس یې ده الله پاک در وسي ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد ډېر مزېدار نه پاسونه مشران ته کېناستي د هلکان په دود رېږئ او چې زه کله د هلکانو خبر وکړم نو د مشرانو په دود رېږي دا ته اوس هم هلکان وایي تکبیر ستاسو د ټولو دې مبارک شي دي ستاسو د ټولو ملک صاحب اخر کې یو خبره کې دا واورئ زه ما منسټر صاحب خپله یو سلا مشوره کړې ده چې انشاءالله د تحصیلي کارتلنګ دپاره د دې پي کې 48 دپاره به مونږ وزیر اعلی صاحب راولو او چې کله هم تاسو ته اقرار راغله نو په ګڼ تعداد باندې بیا وزیر اعلی صاحب داسې پارټي کې نه دی چې منسټر خپل ایم پي دا د عمران خان سپایان دي دې کې منسټر ایم پي نشته ټول ورکران دي